السلام علیکم. یو شل پنځیش کاله مخکې بلکې دیرش کاله ووایا د چینل به یو پی ټي وي او موږ به ډرامې ډېر په شوق کتې. یو ورځ به د یو سټیشن نه ډرامه وه او هغې به هفته کې یو قسط و. د پی ټي وي کراچۍ سټیشن ډرامې به ډېرې اعلی وې. هغې کې د یو سیندی کلي ډرامه وه او د ډرامې نوم و چوټی سی دنیا. په هغې کې یو ډېر ښکلې واقعه وه. یو کلي هغه ټول انپړی سبق پکې چا نه ویلی، خو یو کس دی پکې تلي انګلینډ ته. هغې وخت کې به انګلینډ ته ولایت وی، نو ولایت ته تلي چې واپس راشي نو بس هیټ به یې اچولی و، پینټ شرټ، نور خلک به ټول په هغې سیندی خپل لباس کې و د پاکستان چې کم دی. یو ورځ پکې دا چلو شي چې هغه به خلکو ته په انګلیش کې ډېرې خبرې کولې. نو هلته یو سړی د هغې کلو کې دا وړې یو بل نه جیلسي دشمنیاني د ده نه دا خلک جیلس شو. نو د ده مقابله کې یو سړی راوستو او د هغه نوم و جانو جرمن. جانو جرمن به ورته په دې وي چې ده خو چې زه په ولایت کې یم، نو خلکو به وي چې دی د جرمني نه راغلی دی. او بیا یو فیصله وشوه، پنچایت جرګه چې هغوی ته وایي، هغې کې ټول مشران کېناسته چې د دوی دواړو د انګلیش مقابله وکړو چې چا ډېر ښه انګلیش ویلی او څوک ډېر قابل دی. مقابلې اعلان وشو چې په فلانکي ورځ باندې به کېږي. د دې کم چې د انګلینډ نه راغلی و دا ښځه ډېره ساده وه، هغې به ډېرې دواګانې کولې چې زما خاوند انګریز دی، انګلیش وله ښه ورځي، دی دا مقابله وګټي. د شپې به یې وله پټ په سر کې تیل اچول چې دماغ یې تازه وي. بل طرف ته جانو جرمن و، هغه باندې هغه خپل کسانو روټیګانې ډېرې خوړې چې مقابلې ته تکړه شي. او بدقسمتي دا وه چې د مذاق خبره دا وه چې د جرګې مشران څوک وو چې څوک به دا فیصله کوي چې چا انګلیش ښه دی، ټوټل انپړ و. هغه مشران یو څو کسان یې کېنول او هغوی دا فیصله کوله چې څوک به ښه انګلیش وایي. اول یې د ولایتي صاحب ته ووایي انګلینډ نه چې راغلی چې ته انګلیش ووایه. هغه ډېر فلوینټ انګلیش ووایي، ډېرې دغې وکړې، خو یو وخت کې پکې دا ووایي چې ګیو می ګلاس آف واټر، ما له یو ګیلاس کې اوبه راکې. بیا د جانو جرمن نمبر شو. جانو جرمن له خو هیڅ نه ورتله، هغه په هیڅ ککړ نه و، نه وله انګلیش ورتلو، نه ورنه جرمني ورتله، خو هغه دا چل کړی چې هغه 1 2 3 یاد کړي. نو هغه به ډېر داسې په سټایل وي چې 1 2 3، بیا به لږ سوچ یې وکړو 4 5 6، بیا 7 8 9، دغسې هغه خپل پریزنټیشن وکړو. بیا یې جرګې نه تپوس وکړو چې مقابله چا وګټله. نو هغه ججان چې 3 بوډاګان ناسو انپړه چې په هیڅ نه وو پویه، هغوی دا فیصله واوروله چې مقابله جانو جرمن وګټله. په دې وجه چې د دې بل انګلینډ نه چې راغلی و، هغه په خپل فکره کې یو لفظ استعمال کو چې هغه ګیلاس و، او په ګیلاس مونږ پوه شو. او جانو جرمن چې کوم الفاظ استعمال کړ په هغې باندې مونږ بالکل پوه نه شو. نو لکه د ده د انګلیش ملاوټي و او جانو جرمن چې 1 2 3 وایي به مونږ پوه نه شو. نو دغسې فیصله وشوه. دا خبره مې دې پورې راغستې ده چې زمونږ دا ملک دې وخت کې د جانو جرمنیانو په شکنجه کې دی چې په هیڅ نه پوهیږي، او کم قابلان خلک چې دی هغه په دې وجه دغه دي چې دلته کې عوام لاشعوره دي، عوام په خپل حقوق نه پوهیږي چې زموږ خو مونږ مرداباد او زنده‌باد کې پراته یو. د نادرا چیرمن طارق ملک لاړو، هغه په یو ان کې جاب کړی، ډېر ښه ولي چې دوی په غلاګانو کې هغه مرګستیا نه کوي، او دوی له داسې کار، دوی له جانو جرمن په کار دی چې د دوی کارونه وباسي. دغسې د هر د پی سی بي کرکټ چیرمن ته وګوره، نجم سیټي چرې بیټ بال په لاس کې نه دی اغستی، صحافي دی، د هغه د کرکټ سره څومره ده. زکا اشرف چې دی د اګریکلچر بینک چیرمن و، د سره د کرکټ بال نه خبر نه دی. د ده نه مخکې رمیز راجا و چې هغه سړی دی د هغې ټیم حصه و چې کم په ورلډ کپ ګټلی و. چې چیرمن و د خلکو نه هم خبرېدو، د کرکټرانو د ټیلنټ هم ورته پته وه، د کرکټ په مزاج پوه یو. نو هغه یې لر کړو، نو دا نااهلی راوسته. دغسې زمونږ د هرې محکمې حل دی. زمونږ دا نظام د جانو جرمن په جګړه کې دی او د هغه حمایت دقه لاشعور عوام کوي چې کم مونږ حکمرانانو په قصد د تعلیم نه، د شعور نه لرې ساتلي دي. هغه غریبانان په خپل د اوبو
په مسله کې اچولي، چرته اوبه نشته، چرته سکول نشته، چرته هسپتال نشته، تعلیم نشته، د صحت سهولتونه نشته. هغوی په دغه چکر کې اچولي دي او جانو جرمنان په مونږ باندې یو کو د ولایتي یو پړه لیکه سړی راشي هغه ته دومره معمولی خبرو باندې مسلې جوړې کړي چې مجبور کی چې د ملک نه لاړ شي. خو په اول ځل ورته یو لیونی ولاړ دی چې د هغه نوم عمران خان دی او 27 سالو شو چې د دې مافیا خلاف جدوجهد کوي. نو چې هیڅ هغوی ته میلاو نه شو نو اوس یې په بوګس کیسونه کړي 155 مقدمې دي. خلک مذاق کې وایي کو په دې اختر کې اچانک غوایي مو تښتېدو نو وایي به چې په عمران خان مقدمه وکړه، بل غوایي چې ورته وران جاړ کتلي دا راته عمران خان لمسولی. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. د 25 کروڑ عوامو یو جنت نما ملک دی، خو بدقسمتي دا ده چې موږ ته نااهله خلکو په لاس کې یو. کنې ټوریزم دپاره موږ سره دومره دغه دي، سویټزرلینډ ټوله اکانومي په ټوریزم روانه ده او هغه یو د سوات امره ملک دی او موږ سره دغسې د سوات په شانتې ځایونه څومره ډېر دي. ته ګلګت ته وګوره، هونزه وګوره، نګر وګوره، دې طرف ته صحراګانې وګوره، هر ځای موږ سره بهترین دی. زموږ سره 100 کیلومیټر کوسټل هایوے ده، هغه وګوره، ته بیچز وګوره، دومره زبردست وسایل دي خو موږ د خپل وسایلو نه فایده نشو اخیستی. په ریکارډ کې کم از کم ماهرین وایي چې د 1000 ارب ډالر سونه پرته ده. زموږ سره په سونا او تانبه پرته، زموږ سره په تر کول کې کم از کم دومره کویله ده چې وایي کو 50,000 میګاواټ بجلی ته موږ جوړول شروع کړو نو د را روان 100 کالو د کویلې ضرورت پوره کوي. خو د نه باوجود پاکستان کې بجلی ډیره ګرانه ده او د دې ګرانتیا په وجه زموږ انډسټري ودرېده. اپټیما د ټیکسټایل انډسټري کم اسوسییشن چې دی هغې اعلان وکړو چې فیکټریانې بندې شوې او 70 لاک مزدوران صرف په ټیکسټایل سیکټر کې دغه شو. شیل کمپني د روانه ده، هسکول روانه ده، ټوټل نوټس ورکړی دی، ستا انډس موټر بند شو، ستا سوزوکی موټر بند شو، ملک پسې چلی. بل طرف ته موږ د 1 ارب ډالرو دپاره مینتونه کوو او د دې یو کال کې 100 ارب ډالر مونږ په ریمیټنسز کې او په ایکسپورټ کې نقصان کړی. نو ملک د جانو جرمنیانو په لاس کې دی او اهل خلک چې دی ټول سزاوار دی. الله دې پاکستان په حال رحم وکړي. دا ویډیو کوم خوښه شوه کمنټ په لازمونو کې د کمنټ سره دا ویډیو ډیرو خلکو ته رسي. دا پیغام خورول پکار دي چې خدای موږ د جانو جرمنیانو نه خلاص کړي او حقیقي لیډران مو نصیب کړي. امید لرم ستاسو به ویډیو خوښه شوي. کمنټ پیو کې، لایک کې، شیر کې او سوچ پیو کې، په سوچ کې څه ګناه نشته.